بدبخت خلک هغه دي چې په هغې کې یو څو صفات دي، یو څو خراب کارونه پکې. بدبخت خلک هغه دي چې هغه اولنی سبب د هغې دا دی چې الشرک بالله، د الله سره به څه کوي؟ شرک کوي، د الله سره به شرک کوي. دویم د بدبختۍ علامه دا ده چې مخالفت آیات الله، د الله تعالی د آیاتونو مخالفت کول، الله د آیاتونو مخالفت کول. دوه شو، یو شرک بالله، دویم مخالفت آیات الله. دریم د بدبختۍ علامه او سبب هغه ترک الصلات، منځ پرېښودل. څوک چې منځ نه کوي نو دا څه دی؟ بدبخته دی. او څلورم الظلم علی عباد الله، د الله تعالی په بندګانو باندې ظلم کول او مسلمانانو ته ضرر تکلیف رسول، دا علامه ده د څه شي؟ بدبختۍ. پنځم نمبر اکل الحرام، څه خوړل؟ حرام خوړل. ځکه چې څوک حرام خوري نو عبادت یې نه قبلېږي، بدبخته شي. نو دا څه شو؟ بدبختۍ کې داخل شو که نه. او شپږم نمبر قسوة القلب، زړه سختوالی. کله چې زړه سخت شي نو دا هم د بدبختۍ علامه ده. اووم نمبر طول الامل، امیدونه اوږده کول، اوږده امیدونه کول، اوږده ارزوګانې کول، نو دا هم د بدبختۍ علامه ده. او اتم نمبر الحرص علی الدنیا، دنیا باندې حرص کول، دنیا باندې حرص کول. نو دا هغه اسباب دي چې د دې د وجې نه انسان هغه په بدبختۍ کې اخته کولی کېږي. او چې کله انسان بدبخته شي نو بدبخته خلک به چېرته ځي؟ جهنم ته به ځي، څنګه چې د آیات نه معلوم.